Chemistry. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Previous video mung the 9th class the chemistry sumram che important question we the board hawale sara no aga manga discuss kadi nanane che kam video lecture de da ba mung the 10th class the chemistry na sumram che ata chapters di padi ata chapters ki sumra important question di او زیات chances دی چې دا په بورډ کې راځي دا نننې ویډیو هم دغه کوېسچن حواله سره څومره چې کې پی کې بورډز دي که هغه پېښور بورډ دی که هغه کوهارډ بورډ دی یا نور داسې بورډونه دي ملکند بورډ دی ټول سټوډنټس دا ویډیو کتلی شي د چپټر نمبر 1 نوم دی کیمیکل اکویلیبریم په کیمیکل اکویلیبریم کې کومې کوېسچن امپورټنس دي چې دا به په بورډ کې په پیپر کې راځي Question number 1. What is reversible and irreversible reaction? Reversible and irreversible reaction څه ته وایي؟ دا چانس دی چې راشي. دویم نمبر question. What is Kc and its unit? یا تاسو له راځي چې what is equilibrium constant یا به تاسو له داسې راځي چې what is Kc او د دې یونټ څه دی؟ دا question هم راتلی شي زیات چانس دی خو دا question چې کوم دی question number 2 دا زیات په هر پیپر کې دا موجود وي. Question number 3, law of mass action. Law of mass action دا څه ته ویل کېږي د دې سټیټمنټ سره د دې میتھمیټیکل فارم سره دا زیات په لنګ کوېسچنو کې راتلی شي. بل question number 4, what are condition of equilibrium? د equilibrium د لپاره کم کنډیشن دي هغه کنډیشن ولیکئ 4-5 کنډیشن دي هغه به ولیکئ دا په شارټ کوېسچن کې ډېر انتهایی چانس دی. بل زموږ سره کوېسچن نمبر 5 یو ریاکشن به درکړی کاربن مونو اکساید دی او واټر دی د دې نه هټ کر بل یو ریاکشن به درکړی دا دواړه چې کمباین کیږي نو کاربن ډای اکساید او H2 چې کوم دی ګیس جوړي وای د دې ریاکشن Kc یونټ څه کوي راو باسي نو Kc برابر دا Kc موږ څه ته وایو اکویلیبریم کانسټنټ ان ټرم اف کنسنټریشن product divide by reactant چې کله موږ د product راوغلو په reactant باندې divide کو دې ته څه ویل کېږي د Kc ویل کېږي مقصد دا product دی product به بره لګي او reactant به لاندې لګي د دې چې ګوره دا یا ستین دا دلته زموږ سره څوک دی کاربن ډای اکساید دی هایدروجن ګیس دی دا دواړه به داسې په سکویر بریکټ کې بندوي لکه کاربن ډای اکساید به داسې بندوي او هایدروجن ګیس چې کوم دی دا به ځان له داسې جدا جدا بندوي کلیر د دې کوفیشنټ 1 د دې کوفیشنټ 1 نه نو دا 1 چې کوم دی دا به زیسه ته پاور ته ډیوایډ بای ریاکټنټ باندې لګي بیا چې کوم یو سیس تاسو په بریکټ کې بند کړی لري هغه هر یو سیس نه دغه لپاره به مولر کنسنټریشن سې لیکلي مول پر ډی ایم کیوب لګي د دې لپاره مول پر ډی ایم کیوب د دې لپاره مول پر ډی ایم کیوب لاندې د دې لپاره مول پر ډی ایم کیوب د دې لپاره مول پر ډی ایم کیوب څومره چې بره دي هغه عمر لاندې لري دوه به کینسل اوټ کې او د دې نه به انسر راشي 1 نو چې 1 ته انسر راشي نو دا 1 څه یونټ نه یونټ به هغه ته ویل کېږي چې مول پر ډی ایم کیوب داسې په داسې شکل کې راشي کلیر نو دا کوېسچن چې کوم دی په چپټر نمبر 1 کې دا داسې کوېسچن دی چې دا تاسو ته اوټ شوی دی دا تقریبا په هر پیپر کې موجود وي بیا چپټر نمبر 2 دی د چپټر نمبر 2 نوم دی ایسډ بیسز ان سالټس په دې کې زیات د ایسډز او د بیسز او د سالټس ذکر دی ٹھیک شو واټ ار ایسډز ایسډز څه ته ویلي یا بیسز څه ته ویل کېږي د لیوس کنسپټ مطابق د 10 کلاس په کیمستري کې درې کنسپټ دي یو زموږ سره سره ارهینیس کنسپټ دی بل برانسټډ لوري کنسپټ دی نو بل زموږ سره لیوس کنسپټ دی په دې دریوانو کنسپټ کې بدل یو کنسپټ خامخا راځي یا څه دی دویم نمبر کوېسچن سره ویک او سترونګ ایسډ یا به موږ څنګه پیژنو چې دا ایسډ سترونګ دی که ویک دی یا به دله داسې راځي یا به دله داسې کوېسچن راځي چې سترونګ ایسډ څه ته ویلی شي او ویک ایسډ څه ته ویلی شي او اگزامپل ولیکئ Question number 3. Auto or self ionization of water څه ته ویل کېږي auto or self ionization او د دې میتھمیټیکل فارم ولیکئ دا څه د کوېسچن راتلی شي Question number 4. Example related to pH and POH په دې چپټر کې چې د pH او د POH دغه سره ریلیټډ څومره اگزامپل دي دا اگزامپل ټول ولیکئ دا همیشه په هر یو پیپر کې د دې خامخا یو اگزامپل موجود وي بیا زموږ سره کوېسچن نمبر 5 سره preparation یا uses of salt د salt preparation څنګه کیږي او د دې uses سری د دې کې هم یو کوېسچن تاسو لا راتلی شي بیا تر نمبر چپټر زموږ سره دی ارګینیک کیمستري کې بیا زموږ سره کراس اینڈ ډاټ سټرکچر ډرا کوي فار ایگزامپل تاسو له به 2 یا 3 مالیکول درکړي وي وای د دې کراس اینڈ ډاټ سټرکچر ډرا کوي
ها لکه فار ایگزامپل زه د یو ډرا کوم CH4 دی د دې کراس ان ډاټ سټرکچر څنګه دی لکه فار ایگزامپل ما سنټرل اټم په ډاټ باندې ډرا کو خدا خبره یا ستې چې بده کې کم بانډ دی هغه بانډ په کراس ان ډاټ باندې څه کوي ظاهروي لکه فار ایگزامپل کاربن چې کوم الکترون دی هغه ما په ډاټ باندې ظاهر کو او د هایدروجن چې کوم الکترون دی هغه ما ظاهر کو په بانډ کې په سمانی په کراس باندې د کراس ان ډاټ فارموله یا سټرکچر ویل کی داسې دوه یا درې مالیکول به درکړي ډیفرنٹ بټوین alicyclic and aromatic organic compound په aromatic organic compound او په alicyclic organic compound کې څه ډیفرنس دی بل کوېسچن د لداسې راتلی شي چې زمونږ سره ډیفرنس بټوین homocyclic and heterocyclic organic compound homocyclic and heterocyclic organic compound څه ته ویلی شي یا پکې ډیفرنس سره داسې کوېسچن د راتلی شي بل کوېسچن 5 characteristic یا 4 characteristic of organic compound سلور یا 15 characteristic د organic compound ولیکئ لکه فار ایگزامپل organic compound چې کوم ریاکشن دی هغه بس لوی انفلیمیبل وي دا شان درې سلور نور ولیکئ کلیر ها سورس اف ارګینیک کمپاوند دا څه کوېسچن د هم راتلی شي چې سورس اف ارګینیک کمپاوند څوک دی نو مین سورس یې څه دي دوه دي پلانټس ان انیمل خو د دې نه بعد بیا زموږ سره درې نور سورس یو زموږ سره کول لیک ویله ده یو زموږ سره پیټرولیم دی بل زموږ سره نیچرل سورس نیچرل ګیس دا درې دي کلیر ها کوېسچن نمبر 6 پکې څنګه راتلی شي هومولاګس سیریز څه ته ویلی شي او د هومولاګس سیریز کیریکټریسټکس دي یا homologous series of alkane ولیکي یا homologous series of alkene ولیکي یا homologous series of alkyne ولیکي دا څه کوېسچن دلته راتلی شي بل 7 نمبر synthesis of څه شی یوریا د یوریا synthesis څنګه کیږي یوریا به موږ څنګه synthesize کوو یا دلته داسې هم راتلی شي کوېسچن نمبر 8 چې what is functional group څه ته ویل کیږي او د دې یو دوه درې اگزامپل ورکړي یا یو دوه درې اگزامپل به دلته درکړي وي چې په دې کې کوم ټایپ اف فنکشنل ګروپ موجود دی نو داسې دلته هم تاسو دا کوېسچن راتللی شي دې نه سکرین شاټ واخلئ بیا دا سایډ ایکسپلین کوم ها هایدروکاربن چپټر نمبر 4 هایدروکاربن چپټر کې کم کوېسچن راتلی شي لکه فار ایگزامپل دلته ما یو څلور یا 15 مالیکول لیکلی دي د دې مالیکولو دا زموږ سره سره ایتین دی پروپین دی بیوټین دی او پینټین دی د دې وایي سټرکچر راکوي داسې دله راتلی شي یا فار ایگزامپل داسې به یې درکړي وي چې آیا نیم به یې درکړي د هغه نیم نه به څه کوئ د هغه نیم نه به سټرکچر راکوئ یا به درته وایي چې د دې نیم ولیکئ یا به درته وایي چې د دې سټرکچر راکوئ یا به یې نیم درکړي وي د دې سټرکچر راکوئ یا به یې سټرکچر درکړي وي چې د دې څه نوم دی داسې کوېسچن دله راتلی شي بل کوېسچن نمبر 2 ډیفرنٹ بټوین الکین and الکاین په الکینز الکین الکاین کې ډیفرنس څه دي یا په دې درې وړو کې تاسو له یو راتلی شي چې ډیفایل الکین داسې هم دله راتلی شي ها بل زموږ سره کوېسچن نمبر 3 پریپریشن اف الکین یا الکاینز په دې دوړو کې به یو ورکړی وي چې آیا الکینز یا الکاین په کومه طریقه تیاریږي څنګه موږ تیارو هغه پریپیر کوو د دې پریپریشن میتھډ سره هغه ریاکشن به تاسو څه کوئ لیکئ بل کوېسچن نمبر 4 زموږ سره داسې دله راتلی شي چې بار ټیسټ څه ته ویلی کېږي یا برومین واټر ټیسټ څه ته ویلی کېږي دا دواړه داسې ټیسټونه دي چې د دې په ذریعه باندې انسچوریټډ زموږ سره مین ډبل بانډ والا چې کوم کمپاونډ دی هغه پې موږ څه کوو ټریټ کوو هغه پې موږ څه کوو د هغې پې موږ ججمنټ کوو چې آیا په دې کمپاونډ کې ډبل بانډ شته که نشته نو دا دواړه ټیسټونه د څه لپاره یوز کېږي د دې لپاره یوز کېږي کلیر ها په دې ټیسټ کې زیات KMNO4 یوز کېږي او په دې کې زموږ سره واټر برومین یوز کېږي کلیر ها مکسچر دا یوز کېږي ها بیا زموږ سره کوېسچن نمبر 5 رایټ اینی ټو ریاکشن اف الکین یو د الکین تاسو یو دوه ریاکشن ولیکئ ستاسو په مایند کې په بوک کې چې کوم ورکړي دي د هغې نه تاسو دوه ریاکشن د خپل مطابق یا فار ایگزامپل یو ریاکشن یې درته سپیسیفیک ښودلی دی نو هغه ریاکشن د الکین ولیکئ کلیر ها بیا زموږ سره بایو کیمستري چپټر دی په بایو کیمستري کې کم کوېسچن امپورټنټ دي درکړی به وي چې مانوسیکرایډ څه ته ویلی کېږي یا به یې درکړی وي چې اولیګوسیکرایډ څه ته ویلی کېږي یا به یې درکړی وي چې پولیسیکرایډ څه ته ویلی کېږي او یا به یې داسې درکړی وي چې آیا په دې درې وړو کې ډیفرنس څه دی یا څه دی کوېسچن نمبر 2 زموږ سره څه وټ از سورس اف what is sucrose sucrose څه ته ویل کېږي او ډرا ان اټس سټرکچر د دې سټرکچر راکوي sucrose څه ته ویل کېږي او د دې سټرکچر راکوي یا داسې درته هم راتللی شي چې زموږ سره د اگزامپل په هیلپ سره په موجودګۍ سره د سکروز ډیفینیشن یا د سکروز ایکسپلینیشن وکړي داسې درته هم راتلی شي کلیر ها explain glycosidic bond داسې د راتلی شي چې glycosidic bond یا glycosidic linkage څه ته ویل کېږي او دا explain کوي د example په ذریعه باندې مقصد دا دی چې example ولیکئ
او د هغې په ذریعه باندې دا ایکسپلین کوي چې what is glycosidic bond. ټیک شو. ها بیا کوېسچن نمبر 4 داسې راتلی شي how many vitamins including vitamin B complex یعنی زمونږ سره ټوټل څومره وایټامین دی د سره د وایټامین بی کمپلیکس سره. ها یا دله داسې هم راتلی شي چې وایټامین بی کمپلیکس چې کوم دی د هغې په ډیفیشنسي سره چې هغه کموالی راشي کم ډیزیز کز کیدی شي یا ډیفیشنسي اف ای راشي کم ډیزیز کز کیدلی شي. داسې دله هم راتلی شي. کلیر. Question number 5 difference between fats in oil په fats او oil کې څه ډیفرنس دی دا ولیکئ دا رائټ کړئ. یا question number 6 difference between DNA او RNA په DNA او RNA کې ډیفرنس سره دا ولیکئ. داسې کوېسچن دله راتلی شي. بیا زموږ سره بل یو چپټر دی چې د هغه نوم دی اټماسفیر. اټماسفیر کې کم کوېسچن راتلی شي. رایټ ا شارټ نوټ اف ټروپوسفیر یا په میزوسفیر باندې یا په سټیټوسفیر باندې داسې دله راتلی شي چې آیا په دې باندې شارټ نوټ ولیکئ یا دله دوه راتلی شي چې په دې باندې شارټ نوټ ولیکئ. کلیر. ها کوېسچن نمبر 2 what is ozone اوزون څه ته ویل کیږي او د اوزون فارمیشن څنګه کیږي. کلیر. داسې دله هم راتلی شي. یا بل کوېسچن کې دله داسې راتلی شي چې د اوزون ډپلیشن څنګه کیږي اوزون ختمیږي څنګه ماتیږي څنګه په دې کې بریکینګ څنګه راځي. کوېسچن نمبر 4 پلوټنټ څه ته ویل کیږي د پلوټنټ ټایپس څه دي ایر پلوشن څه ته ویل کیږي. داسې کوېسچن دله هم راتلی شي. کوېسچن نمبر 5 ګلوبل وارمنګ څه ته ویل کیږي یا گرین هاوس افیکټس څه ته ویل کیږي. ٹھیک شو. او د دې ګلوبل وارمنګ به په ارګانیزم باندې څه اثر وي یا په انوایرنمنت باندې به څه اثر وي دا سم دله راتلی شي. یا فیکټر افیکټ دیٹ افیکټ اوزون لیر هغه فیکټر وایي هغه خبرې ولیکئ چې د کومو خبرو د وجې نه د اوزون څه چل کیږي د اوزون لیر افیکټ کیږي اوزون لیر څه کیږي افیکټ کیږي مین په دې کې ډیفلیشن راځي. یا داسې دله هم راتلی شي چې هغه خبرې ولیکئ چې د کم خبرو یا هغه ډیزیز ولیکئ چې کم ډیزیز د اوزون لیر د وجې نه چې کله د اوزون لیر د هغه کټ کړی شي او کم ډینجرس ریز راځي څه ته ارته راځي او بیا په ارګانیزم باندې لګي نو کومې بیماریانې کاس کیدی شي دا تاسو له راتلی شي. داسې کوېسچن په دې طریقه باندې د دې سایډ نه سکرین شاټ واخلئ زه هغه سایډ ته ځم. واټر زموږ سره یو بل چپټر دی په واټر چپټر کې زموږ سره کم کوېسچن امپورټنټ دي. هارډنس اف واټر هارډنس اف واټر څه ته ویل کیږي یا سافټنس اف واټر څه ته ویل کیږي یا سافټ واټر څه ته ویل کیږي یا هارډنس اف واټر څه ته ویل کیږي یا هارډ واټر څه ته ویل کیږي. کلیر. دویم نمبر کوېسچن داسې دله راتلی شي اناملس بیهیویر اف واټر اناملس بیهیویر اف واټر څه ته ویل کیږي اناملس بیهیویر اف واټر څه دی. کوېسچن نمبر 3 دله داسې راتلی شي why we use water is a super solvent وایي موږ ولې یوز کوو water is a super solvent یا water is a super solvent دې ته او super solvent ولې ویلی شي یا موږ ولې یوز کوو water is a super solvent داسې په 3 طریقو باندې دا کوېسچن راتلی شي. Question number 4 composition of water the water composition څه کوي ولیکئ by volume په volume یا د mass چې کوم پروسس دی کوم میتھډ دی دا دوه میتھډ یې ورکړي دي په واټر چپټر کې په دې کې په یو طریقه باندې تاسو څه وکئ د واټر کمپوزیشن ولیکئ څه ولیکئ کمپوزیشن ولیکئ. Question number 5 water pollution څه ته ویل کیږي and its effect او د دې به اثر څه وي په ارګانیزم باندې په لیوینګ ثینګز باندې په انوایرنمنت باندې داسې دله راتلی شي. Question number 6 method for remove a permanent and temporary hardness of water وی هغه میتھډ ولیکئ چې د کوم میتھډ په ذریعه باندې خو یو بدیلی کوي کېدای شي داسې دله راشي یا درته وایي چې دواړه ولیکئ چې د کوم میتھډ په ذریعه باندې موږ د واټر نه پرمننټ یا زموږ سره ټمپرري چې کوم هارډنس راغلی دی د کوم سالټس د وجې نه د کوم میکسینګ د وجې نه د کوم امپیورټي د وجې نه نو هغه به موږ په کومه طریقه باندې ریموف کوو هغه میتھډ هغه پروسس ولیکئ. کلیر. ها بیا لاست نمبر چپټر زموږ سره دی کیمیکل انډسټري سره کیمیکل انډسټري په کیمیکل انډسټري کې د کم کوېسچن طریقه باندې په کومه طریقه باندې کوېسچن راتلی شي داسې دله راتلی شي چې منرل څه ته ویلی داسې دله راتلی شي چې اور څه ته ویلی کی داسې دله راتلی شي چې ګینګ څه ته ویلی کی دا دله ټول درې واړه په یو کوېسچن کې راتللی شي. ها کوېسچن نمبر 2 what is pulverization pulverization څه ته ویل کیږي تاسو له کوېسچن داسې راتلی شي. دویم نمبر کوېسچن دریم نمبر کوېسچن دله څنګه راتلی شي what is the fourth flotation fourth flotation څه ته ویل کیږي دا زموږ سره یو سیپریټیشن ټیکنیک دی نو داسې دله هم راتلی شي څوک fourth flotation. کلیر. ها کوېسچن نمبر 4 داسې دله راتلی شي چې سمیلټینګ څه ته ویل کیږي یا بسمیرایزیشن څه ته ویل کیږي
دا هم زمون سره سره سیپریشن ټیکنیک دی نو دا سي په دې دوه کې یا کمباین یا یوازې دله دا راتلی شي. ها بل کوېسچن چې سالوي پروسس څه ته ویل کېږي داسې یو دغه دله راتلی شي یا فلو شیټ چې کوم ډایګرام دی هغه څه د سالوي چې کوم پروسس کوم فلو شیټ ډایګرام دی هغه څه کوي هغه ډرا کوي. ټیک شو چې دا زموږ سره په کومه طریقه کېږي لکه فار ایگزامپل زه دا ولویم چې دلته زموږ سره یو اور دغه دی سره یو اور دی د اور څه وشي د دې بریکینګ وشي په کومه طریقه باندې بریکینګ کېږي دا په شان هغه ټول چارټ چې کوم دی هغه ډرا کوي دې ته فلو شیټ ډایګرام ویل کېږي. کلیر؟ ها مینوفیکچرینګ اف یوریا څنګه پریپیر کیږي دا دغه کوي د دې پریپریشن لپاره میتھډ یې ورکړی دی په بوک کې په لاس نمبر چپټر کې کیمیکل انډستری کې په هغه طریقه باندې به تاسو د دې پریپریشن کوئ. کلیر؟ ها بیا کوېسچن نمبر 7 سره واټ از پیټرولیم څه ته ویل کېږي او یاد له داسې هم راتلی شي چې واټ از مین بای فرکشنل ډسټیلیشن فرکشنل ډسټیلیشن څه ته ویل کېږي او د فرکشنل ډسټیلیشن په ذریعه باندې د پیټرولیم نه کم څیزونه حاصلیږي دا داسې کوېسچن دله هم راتلی شي. ها کوېسچن نمبر 8 زموږ سره دی سینتھیټک فرټیلایزر څه ته ویل کېږي او زموږ سره ارګینیک فرټیلایزر څه ته ویل کېږي یا د لږه هم راتلی شي چې په دې دوه کې ډیفرنس سره دا زموږ سره او امپورټنت کوېسچن اباوت څه کیمستري. خدا زموږ سره چې څومره بورډز دي که هغه کې پی کې بورډ دی که هغه د دې په دې کې پی کې بورډ کې ملکند بورډ دی که پرس کا کې پی کې څومره بورډونه دي که هغه ملکند دی که پېښور دی او که د دې نه علاوه نور بورډونه دي مردان بورډ نه نو دا کوېسچن یاد ساتئ انشاءالله د 10 کلاس د کیمستري نه به انشاءالله په دې کوېسچن کې تاسو ته خامخا کوېسچن راځي خو دا ډېر انتهایي امپورټنټ دي بلکې زه به درته دا ویم چې ټول پیپر به د دې کوېسچن نه جوړ شوی وي.